کاکو کاکو مولام غر کچی غر شی پا اوتو بوتو سری پا اوتو بوتو سری پا اوتو بوتو هر اکا جاگا بل زوانم را روان دیده خیر اسا او سے کون بک آخا بل برا گئی دیده اسلام علیکم مرکیا شیر دته دی ولې راغونډې
دزد سده پارم پیشی را گوندوم غلی شلی اشتی نکا ده برا گونده که پیسی پیسی زبر آگونو غلی شمارا دیر هر وقت زیم که کنتر رانه و تیر خوانه ده خرط نکا گروتا گروتا تول ده کنتر رو پشان گروتا گروتا که و کنتر پوری می خبر آره یاد شد اسه چل و چکل از بولو که می کنه نمو کنتر ساتلیه بی نو یو پکې کول کړه کا و ټول ته په شان له کړه کړه ته یې کول دوزه یې وکړم وسې خوان وک نو مشر خبره مو اوریده وی کاونټری می ساتل وی د دې مطلب دا شو چې د خبره تسلیم کا خو زه دا خبره کوم چې ټول عمر کاونټرو چرګانو او پښوګانو سره تیر کړی دی د بوم دا کار کول سپین ګلا دوزه چاله خبره ته مې کړې وی خوپیره تو خو یه وارا از لپ وابونه یه وارا اون بار خواستم تیریگی و تیرش و تیریگی بی خوز دو سیخ کاری کنه جس بر لای را اغلو با غونش نشو خب نم جونه بیا ده مشک مازدو که لش شوی ده مونگا ده گرمه نملشو او ده بانده سپرلی ده لگه راویخ که چه تا خوب که خونه ده اما خدای راستی خیلی کنم یم کلی نکل استاده کمپیوتر نده بلکل صحیح حال ہوئی زیر کوروانس بینگول کمپیوتر بانده خود دیر خصیص دی آو جی پریگ ده ملا کمپیوتر خود زمان دیر بدیشی او سی خوان وکرا شد آو وی زمان کمپیوتر نده خواه دې کاربوري ته وکړه ټول دنیا په کمپیوټر روانه ده دنه دی خو ته دا څه کار وکړه ځان له دوپړه والے دوپړه نه او ګرځنه سبا سه وو دوریا ډیر دی په ګوسو ګرځ پړت تټ تنګ تټ تنګ تټ تنګ پړت تټ تنګ تټ تنګ تټ تنګ ډیر خوان بو کې شاپ هاي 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 سپین ګلاب وو چې دوپړې خو مون ډیر زیاتې خوخي زه خو له خپل پوک نه د سول کوم چې پروردګارا مخرم چرته بوجي او بیم بوجي او کګای وای په پیر د رحمت سره مشرا کډلی نه او پکنی خوان در گئی بزلو شمړې سو درونه سپیشلې او سی خوان وک زتی پوزا پری کوم او تر نه پیزوان واری و د خدای نه بخت دا دا مون پسې او دا دې پسې دا کم طرف ته چړې روان دي د ودونو نه نه خدای خدای خبر چی شي په شوې دي او سپین ګول زه باندې قربان او مشر باندې مزرشتہ هغه باندې واده واړی آو جی نه د مشر چالاس نیولې دسو یو دو دی گدی پاخه کی مونږ ټول دی را واړی په مینا مینا به ور شو د دین بل غټه خوشحالي کومه یو ده وسې خوان وک د سپینې کو کینې دی مور جارشا مشر دې لا تر اوسه پورې پردو ودونو کې آرام دی ها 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 خلی شو خلی شو زه تاسو دومره پوه ته کارم څه نو ستاسو څه خیال دی چې مشر د خرچونو نه یریږي څه ما ته پته ده چې مشر د زړه نه څومره سخی دی سخی دی اوس یې خوان وکړه ویم د چرېدار ډس دی پی وکړه او په ټکی دی مړ کو هی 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 سپین ګلا مړ خو زه یې په خونه یم خو څوک مې په حال خبر نه دی خو مشر دونه سخی دی نو بیا دې څنګه ټولو د پکنیک خرچو کی خرچا وا وا ډیر لا خېټو جانا نن دی له مطلب خبر او کړه نو پرابلم مس ګل مشر اخر مشر دی دا وړې وړې خبرې هغه ته پاره هیڅ معنی نه لري بس بس تاسو خو اسی غاخونه تیر کړی دی هه اسکیوز می مشرا خو چرګان چې کورنی روړي مشرا لگا پروتم وکړ دے چای مالو پا کور کیم دا پی تای درک نلگی او دل تا دا چرگانو خبری کوای بی شرمو زمالا طرفا تولو لا کور ڈرنکس یا لکا کی نی خدای نیک بختو لنبی حلال نا او خانک پاسا ما تا پتا دا تاسو دا سوچ کوای چی مشر و سنگا کوت رکو Good morning, students. Good morning, madam. Please sit down, sit down. Yes, are you fine? Yes, madam. Good, very good. Mashra? Ji, madam. Taza na sujud kadi.
Breathe this usual. داخل خلوچه پزد که رو غلایو. مشرا، نن خو ټول ډیر خوشاله دي. سنوی کیسه دی وته ور ولسو. جوړو نه رختیا میډم. داخل ټول دې پیکنک پروګرام جوړ کړی خیر اسره. Very good. Picnic. داخل ډیر خبره ده. کلا کلا انجویمنٹ پکار دی. ک سنگ سټوډنټس؟ Yes, madam. Ma'am, تاسو به موږ سره ځئ. زه به ګورم که ټایم را سره وو بیا به در سره لاړ شم. کنه مشر خو تاسو سره شته که نه؟ میډم میډم، دا ټول پروګرام خو د مشر دپاره جوړ شو. دغې ته کسان خیالم نه وته. ما خو خلاکه په دې پروګرام باندې زړه دی که روغتیا راباندې ویایي. پلیز پلیز لږ خاموش شه بختي. آی داسې دي؟ ویری ګوډ. مسٹر ویکی، یو؟ نو پرابلم میڈم، آئی لائک یو. ګورسان دی لکه کنٹرول کې کې خدای راستي ګورې مال هم ګورې چل راضي ګورې د سمولو چی شو کې نه مخته په کلاس کې نه ووته بوته ولي. پلیز پلیز لالی، یو؟ زه قربان جناب، I for international and I for idea. Aao ji. Good. Miru, I pa jumle ke istemal ka. Excuse me, madam. I am sorry. Ki na mala asi lagai. Madam, I want a hair brush. Good. Very good. Mr. Masti Khan, you? Z madam, oi papil de rahmat sa ji. I am an intelligent person. Very good. Dear ha. Kuku, what's problem with you? Excuse me, madam. Dikhi tu to gora mane paise to ka. Nichi, ma watavi che I fat ink part. Gale ke namra chishe kri lage. Dasi ala amara gale to wata sabak khe. Ata na ukhyar de para ke madam bas hoye. Yahi kana. Che khun be largai nashi. او خېټو به سړای نشي. پلیز پلیز خاموش. مېم که ستاسو اجازه وي نو زه یو دوه شعرونه وایم. خو پرېږدې دوه سه چې یوولس شعرونه ووایم. تا ته یې مور له طرفه اجازه دیو؟ ښاپېرې زما طرف نه م اجازت دی، خو داسې شعرونه ووایه چې پکې د مینې خبرې او د ښکلو سترګو ذکري. چې د ګل د طرفه ایجاد دی که نه، نو د سپین ګل د طرفه م ایجاد دی. پلیز کول ډاون کول ډاون. یاره ګل، په پیر د رحمت سره د نر بچی یې خاصه خلیصه، چې تاسو ورته اجازت ته زه خو ټول په قربانی شم په پیاش لی که نه. مننه مننه. شعر عرض دی. څوک چې زما سترګو ته ګوري وی ارمان دی پکې، څوک چې زما سترګو ته ګوري وی ارمان دی پکې، خو داسې نه ده، دا زما ښکلی جانان دی پکې. زما ښکلی جانان دی پکې. یو زندگی وه چې دوکړې مو ده ستا په مینه، یو زندگی وه چې دوکړې مو ده ستا په مینه، لیونی کله دې ته ګوري چې سود زیان دی پکې. سود زیان دی پکې. واه واه ډېر ډېر ډېر. واخ واخ دکې واخ شو پیری اس مې چیرې په واټ کې کس کې پزړه بندې پیاشلې. خلا شه برې تو زن نو سی ما تا دو سی خبری کاری خلا چه بری دینه او باسم نه نه نی سبق سر ترسی او سبابا ده نوی سبق سرا بیا حاضری کم. اوکی؟ اللہ پامان. اللہ پامان. یاره شو پیری سو خوان کوی او کوسه شهید خو دی وویل و د مو د زړه دپاره دی وویل هېڅ لکه چې لشکې غوندې مینه دی راغله تاته یې مو دپاره. یاره د نر بچی یې خاصه خالصه نر بچی یې په پیاشلې که نه. وویل کیا وبلې تو زن پوهېکه خدای قرآن چې برې دی نه وباسم زن پوهېکه زن وسې نه تو یې مو د زړه خبره دی وکړه. سترګې مه وګوره. دا په موسیا ماته زور بده. بده بده.
کم دخدای نه پختو ځانو کې ځانونو کې لګیته پاک پیدا کړي دا کلا سروم دې څو اجره خو نه چې تاسو دې اجره جوړه کړی زمام ګوره ما تاسو خراب ګاپ لګو ګام کې لګیا اوسې کنه خدا خو مکه وجه یو بل ته لاس تاسو واچوي ځکه خو هغه شعر په خدای باندې اعتبار وکړه ډېر صحیح ګوره فرمایلی دي او ډېر خلی کلی کړی دي تاسو وخت چې زه تاسو ته څه وایم روڑ د لاس وجن یار د یار پات شوه پي چان د ادبار پلا شوه خلق د اخلاص او اس لستونه ور کوي بچ کوي لاس یو یا قربان شیطان دې پچام کې د سپرګانو لیول دې پکاولت بسیار وای یو س کوي بل سفر چندي او خود غرض تو کبازو درو چندي او یا قربان هر زمان خود دوستان سر خبر کئی او دا پردید نادان دستر گلر کئی دا چخاری پا نظر در تبولنا او در لدر بگری بزر یا ورز دا گنا چاچ فکر پا انجام کرتانا بد عمل بدی رسوا کی تو بھی